سلامونه ملګرو، وخت مو په خیر. راځئ نن په دې پادکاسټ کې به یو ټوکه وکړو. په دې ټوکه کې به زه تاسو ته شپږ تیورۍ د منیجمنټ او د لیډرشپ درته ووایم. اول به دا ټوکه درته ووایم. یو بانک ته غله ننوځي او هغې بانک نه پیسې وهي، یو اندازه 10 میلیونه 20 میلیونه ډالره، او دلته یوه ښځه راوړاندې کېږي، کوشش کوي چې جنسي تمایلات وښیي. بیا غل ورته وایي چې موږ غلا ته راغلي، جنسي تیري ته نه راغلي. نو هیله ده چې لږ باادبه اوسه. نو دی چې دی د بانک نه پیسې اخلي، چې کله پیسې اخلي دا د غلو یو تن وایي چې راځئ دا پیسې وشمارو چې څومره دي. د غلو مشر ورته وایي چې قمقله پیسې ډېرې زیاتې دي. سبا ته یې په تلویزیون کې وایي چې 100 روپۍ مې غلا کړي دي. دی چې کله د دې څخه وځي نو د بانک رئیس یا سوپروایزر راځي، اجل خپل کارمندانو ته وایي چې ګوره دې بانک کې اختلاس شوی، زه د بانک رئیس یم، دلته چې څومره اختلاس شوی هغه اختلاس هم پټو، یو 100 روپۍ موږ هم اخلو، ټول په غلو باندې وراړو او وځو. همداسې کېږي. سبا د چې غله تلویزیون ګوري وایي چې 20 میلیونه غلا کړي، او تلویزیون کې وایي چې 100 میلیونه ډالر پټ شوي یا 100 میلیونه افغانۍ پټې شوي دي. نو دا یوه کیسه ده. راځئ دا کیسه ما بریک ډاون کړله تاسو ته. دغه غله چې کله بانک ته ننوځي او کوشش کوي چې غلا وکړي، نو دی یو غږ کوي چې حتما شور مه خورئ او کوشش وکړئ چې ځایونو په خطر کې وانه چوئ، دا پیسې د دولت دي ستاسو نه دي. دې ته موږ په اقتصاد کې مایند شفت وایو. دا یو قسم مایند شفت تیوري ده یا کوګنیټیو ریفریمینګ. کوګنیټیو ریفریمینګ په دې معنی باندې چې ته خلک وډارې تر څو چې کوم فکر لري دوی غواړي چې ځانونه بچ کړي یا پیسې بچ کړي یا بانک وژغوري، دا فکر ته بدلې. نو دې ته موږ په منیجمنټ کې مایند شفت تیوري وایو. یعنې غلو وویلې چې ګورئ ځای نه شور ونه خورئ، پیسې ستاسو نه دي، دولت پورې اړه لري او ځان بې ځایه پرې مه مړ کوئ. بل یو بحث موږ لرو د چې کله ښځه راغله او د بانک یې غوښتل چې جنسي تمایلات وښیي او چې د غله وغولوي، نو غل ورته وویل چې موږ جنسي تیري ته نه راغلي، غلا ته راغلي، لږه باادبه اوسه. دې ته موږ پروفیشنالیزم وایو یا ټاسک فوکس. یو قسم بحث دی په منیجمنټ کې چې کارمند یا خلک باید په خپل کوم وظیفه چې ورکړل شوې ده په هغې باندې فوکس وکړي. دلته چې غل غږ کوي چې خاله یا خورې با تربیه اوسه او موږ جنسي تیري ته نه راغلي، یعنې دلته کارمند څه شی کوي او خپل پروفیشنالیزم ښایي. یو بل ګوره چې کله د پیسې د 20 میلیونه ډالر راټول کړل، غلا کړل، نو دلته پیسې چې کله حسابوي، دا یو غل وایي چې دا پیسې به حساب وکړو، نو مشر ورته وایي چې ګوره دا ډېرې زیاتې پیسې دي، وخت مه ضایع کوئ او پیسې باید په تلویزیون کې اعلانېږي، بیا په خپله پوه شئ. دا پیسې چې په تلویزیون کې اعلانېږي دا ایکسپیرینس بیسډ خبره ده، یعنې دا سړی چې دی تجربه لري او په هغې باندې مخ ته ځي. او دلته په منیجمنټ کې موږ به یو دوه قسم اصطلاحات لرو. یو ته ټاسټ نالج وایي. ټاسټ نالج معنا چې ته د تېرې تجربې څخه راخلي. دلته دا خبره ده. بل د بانک څخه چې دی په اصطلاح باندې 20 میلیونه ډالر خلاص شول، خو دغلته سوپروایزر راغی او ویل چې ګورئ بانک کې اختلاس شوی دی، پخوا ډېرې غلاګانې شوي دي، نو راځئ چې دې نه استفاده وکړو، غلا به هم که ورکړو 40 میلیونه ډالر او یو 20 میلیونه نور به هم واخلو، 60 او 20 په اعلان به کړو 80 یا 100 میلیونه. دغه د مې هدف دا دی چې دې ته وایي اپارچونیزم. اپارچونیزم چې ته څنګه کولی شي په اصطلاح سټریټیجیک اپارچونیزم وکړي، یو موقع څخه استفاده وکړي. په اصطلاح 20 میلیونه غلو واخیسته، 80 میلیونه د اختلاس کړی او یو 20 پکې نور وهي، نو ته وایې چې ټول 100 میلیونه رانه خلاص شو. نو دې ته بحث د اپارچونیزم دی. بل دغلته یو کارمند ته چېرته وایي چې ولا رئیس صاحب کاره میاشت داسې یو غلا وشي نو ډېر زیات خوند به وکړي، که نه، یو ټوکه پکې راځي مثال د خبرې. نو دغه جاب سټسفیکشن موږ یو بحث لرو چې کارمندان باید څنګه رضایت ولري. دلته جاب سټسفیکشن بحث هم راځي چې دا اوس ډېر راضي شو چې اختلاس پټ شول او نوې فایده راته راغله. یا موږ یو هیډونیسټک اپروچ موږ لرو، موږ هیډونیسټک مینجمنټ ویو لرو چې په ادارو کې زیاتره خلک شخصي ګټې چې دي نسبت د سازمان یا د ادارو ګټې ته ترجیح ورکوي. نو دې ته په منیجمنټ کې هیډونیسټک مینجمنټ ویو یا غدید ورته وایي. رئیس چې فساد کړی و 80 میلیونه ډالر او دې کې پټ کړل په اصطلاح باندې، نو دا د ایجنسي تیوري یا موږ داسې وایو ایجنسي تیوري په دې معنی باندې چې ته د سازمان پر ځای باندې سازمان د منابعو نه استفاده کوي، سازمان ته کار کوي او هغه ته د ځان په ګټه باندې استفاده کوي. نالج پاور یو تیوري موږ لرو چې څوک چې پوهه لري درک لري هغه ډېر قوي. ګورئ غلو 20 میلیونه غلا کړل، ډېر پلان به یې کړی، بل به یې کړی، بل به یې کړی، خو د بانک رئیس چې علم لري، پوهه لري، درک لري، 100 میلیونه غلا کړل، 80 میلیونه اختلاس هم پې پټ کړو، 20 میلیونه نور هم وویل او په اصطلاح نو 80 میلیونه. دې ته وایي هغه نالج پاور، که نه. موږ عموما په بحرانونو کې یو ستراتیژي لرو چې هغې ته وایي کرایسس ایکسپلایټیشن ستراتیژي. کله چې په یو سیمه کې بحران رامنځته شي، په یو هېواد کې بحران رامنځته شي، دغلته چې غلۍ د بحران نه ډېره ښه استفاده کوي.
مثلا یو ځکه زندان مات شو ټول مفسدین ته مثال د خبرې راوځي یا مثلا یو ځکه سیستمونه د ټول نصر نه شو چې فساد د سیلر لبل نو دلته کرایسس ایکسپلویټیشن سټریټجی په دې معنی چې تخپل څنګه کولای شي بحران کې په اصطلاح بحران په خپل ګټه باندې تاو کی یا غیر نو استفاده وکي یا د بحران نه د پردې استفاده وکي نو غلو د بار دا جالب او چې کله تلویزیون د کې ناست له ویل شو چې د پلان کې بانک څخه 100 میلیونه ډالر خلاص شو نو 100 میلیونه غلو والو 8 میلیونه اختلاس پر شو 100 میلیونه نور د بانک کارمندانو په دې کې تقریبا نو د شپږو تیوري ما کوشش وکړ چې په دغه فقره کې تاسو ته کاور کړم ډیره مننه